جبلان شغنوي صاحب د نور ملګری عرفان بټګرامي صاحب شو پولیس می ته پراته ورته هرکلي او پښتنه مینا ډالیا کو اول یو غزل لی وی د زړه دردېدلې سالانډي لګ را اوچت کا د زړه دردېدلې سالانډي لګ را اوچت کا سور اورته د ارمان د غرغنډي لګ را اوچت کا د زړه دردېدلې سالانډي لګ را اوچت کا سور اورته د ارمان د غرغنډي لګ را اوچت کا او د مینې د سنگار د لیوانې ازمکه ګلاب شه د مینې د سنگار د لیوانې ازمکه ګلاب شه شلیدلې لونګین لتر زونډې لګ را اوچت کا مهرباني او پرون د شرشمونه یو پیغلې چغه راکړه پرون د شرشمونه یو پیغلې چغه راکړه ویل یې راشه ماته دا ګېډې لګ را اوچت کا مننه او د کلی ګودر ستاسو خدایو خبره وره د کلی ګودر ستاسو خدایو خبره وره د پوزې می حقیقت به کونډي لګ را اوچت کا دستا د خار سیلې د مرشد ګل کبر وران کو دستا د خار سیلې د مرشد ګل کبر وران کو صادر یې په مزار د سری جنډي لګ را اوچت کا مهرباني او مزاح سکی تیری چې زه چې خار کې د خارې ته تاویدم زه چې خار کې د خارې ته تاویدم دا د خپل خاپیره ته تاویدم زه چې خار کې د خارې ته تاویدم دا د خپل خاپیره ته تاویدم دا خو ته د کابل بازار ته توکړم دا خو ته د کابل بازار ته توکړم ګینې زه خو ډبګرې ته تاویدم مهرباني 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 زه چې خار کې د خارې ته تاویدم دا د خپل خاپیره ته تاویدم دا خو ته د کابل بازار ته توکړم ګینې زه خو ډبګرې ته تاویدم مننه تا ته به ارڅ د هغې د خیال تصویره پرېږدم تا ته به ارڅ د هغې د خیال تصویره پرېږدم درته به لرې د زړه ورخم بې زنځیره پرېږدم اخر تر څو به ډېر څلوېښت په حجامت ورکوم که ستاسو خوښه وي نو نوره به راګیره پرېږدم مننه او دا کچه کچه کورونه اره لاره یې کچه ده دا کچه کچه کورونه اره لاره یې کچه ده ابادي یې ټوله شوې په سسکورو په بلچه ده تا اوس مه ګیرې له ورکړه سپینه ګیره دې کړه توره اوس د ستا ګیره سوچه ده خو د ما ګیره سوچه ده او وای وای دا دواړه چې په سټیج باندې یو ځای سندرې وایي دا دواړه چې په سټیج باندې یو ځای سندرې وایي په دواړو زما شک دی دغه دواړه روجي نه نیسي دا دواړه چې په سټیج باندې یو ځای سندرې وایي په دواړو زما شک دی دغه دواړه روجي نه نیسي زه ښه شوه نادیه ګل خو په تبلیغ کې پرون لاړه خو چا راته ویل چې دا ګلپاڼه روجي نه نیسي نن چې مې رقیب سره د یار کوڅه کې شور وکړو نن چې مې رقیب سره د یار کوڅه کې شور وکړو ما پسې یې زور وکړو نو ما ورپسې زور وکړو وی وی ماښام مانځه نه مخکې به دې وجنمه نو لاړم جومات ته بیا مې مونځ د یارې کور وکړو مهرباني نن چې مې رقیب سره د یار کوڅه کې شور وکړو ما پسې یې زور وکړو نو ما ورپسې زور وکړو وی وی ماښام مانځه نه مخکې به دې وجنمه نو لاړم جومات ته بیا مې مونځ د یارې کور وکړو او ګزار چې درکې نو سوچونه د ملا برېښته کوه ګزار چې درکې نو سوچونه د ملا برېښته کوه بدماشي ښځه نه د جنګ په وخت کې تېښته کوه ګزار چې درکې نو سوچونه د ملا برېښته کوه بدماشي ښځه نه د جنګ په وخت کې تېښته کوه یوازې ما ته میسیجونه اشنا مه رالیږه کله ناکله یو میس کال پکې شیخته کوه یو کس بل کس ته ووایي زین الله لږ ورشه یو کس بل کس ته ووایي زین الله هلته لږ ورشه
یو کس بل کس ته وویل زین الله هلې لږ ورشه د څوک دغه جینۍ چې راختلې بره پاس په اندر پایا ده یو کس بل کس ته وویل زین الله هلې لږ ورشه د څوک دغه جینۍ چې راختلې بره پاس په اندر پایا ده هغه چې څنګه ورغی واپس بیا دله راغی ویل خدای خو یې تباه کړه مړه دا خو زما نیا ده زهر مه ګوره د شاتو به مچۍ کې زهر مه ګوره د شاتو به مچۍ کې مزدوري نشته خرګاډي او چینچۍ کې خو دې خوښه وي رقیبه زه چې لاړ شو چېرته انجه به خرڅو په کراچۍ کې बेरोजगार आहे का सवय बस مهرباني یار مهرباني ټول نکو سایلا د پښتون وطن ګریوان د لیونی دی د رحمت شاه سایل صاحب په دې شعر باندې ټولو ښاغلو ملګرو ته په خیرعلي او حسیب الله خسیب صاحب ته د واده ډېره ډېره مبارکي وایم ضمیر خان ضمیر صاحب هم په زړه ارمان هم لیدو بسای صاحب په سټیج ناست دی نور وخت نه علم د غزل نه مخکې یو دوه درې شعر وایم چې لاس کې د جام دی او په څنګ کې د جانان د شیخه لاس کې د جام دی او په څنګ کې د جانان د شیخه نن به د زور ګورم پتا کې ایمان پاتې شو او موږ د یو بل پینو غوښو باندې ژوند تېروو بس په انسان خو صرف نومس انسان پاتې شو مننه موږ د یو بل پینو غوښو باندې ژوند تېروو بس په انسان خو صرف نومس انسان پاتې شو او چې د رقیب په لاړو تور شو پښتون یاره جانان چې د رقیب په لاړو تور شو پښتون یاره جانان په ما د ټول جهانه ګران څومره ارزان پاتې شو مننه یو رومانی کلام د ترنم کې وایم زما سره نور څه دي ستمګري تورې تورې په لاس کې مې نیولې دي ګور ګورې تورې تورې په لاس کې مې نیولې دي ګور ګورې تورې تورې پرون درنه چاپېره په ګودر کې سویلې وي پرون درنه چاپېره په ګودر کې سویلې وې داستا خودي خمواڼه ملګري تورې تورې داستا خودي خمواڼه ملګري تورې تورې مننه پرون درنه چاپېره په ګودر کې سویلې وي پرون درنه چاپېره په ګودر کې سویلې وې داستا خودي خمواڼه ملګري تورې تورې په لاس کې مې نیولې دي ګور ګورې تورې تورې که ستاسو د بنګال جادوګر تور دی پروا نشته که ستاسو د بنګال جادوګر تور دی پروا نشته او زمونږ په دې ښار کې جادوګرې تورې تورې زمونږ په دې ښار کې جادوګرې تورې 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 ستا په غاړه کې امیل څومره مزه کوي تورې ستا په غاړه کې امیل څومره مزه کوي یو څو دانې پکې د ملغلرې تورې تورې یو څو دانې پکې د ملغلرې تورې تورې په دغه یو زیارت کې پښتون یار ځکه روغېږي په دغه یو زیارت کې پښتون یار ځکه روغېږي او د تور بابا د ټولې منجورې تورې تورې د تور بابا د ټولې منجورې تورې تورې ډېره مننه هم خندا هم یې نظر ښکلی وي هم یې خبرې هم خندا هم یې نظر ښکلی وي دا بعضې کس د اندازې نه هم بهر ښکلی وي مننه به کوم چې دا یو څو شعرونه ضمیر صاحب تاسو صاحب ته ډالۍ وي چې کندو کپرو نه به څه ګیله کړم
کندو کپرونه به سګیله کړم چې په هواره کې مې درز وخوړو کندو کپرونه به سګیله کړم چې په هوارو کې مې درز وخوړو په کومه لاره چې ړانده هم سمتله په داسې لاره کې مې درز وخوړو یو څو شعرونه نور دي چې راته لګیا د بیخي نه چپ کېږي راته لګیا د بیخي نه چپ کېږي مړه سم پنډې د ګیلو وروړی دی راته لګیا د بیخي نه چپ کېږي مړه سم پنډې د ګیلو وروړی دی او اخر یې دا ویلي دی ستړی دی کم چې څوک مې هم په دې اوږو وروړی دی اخر یې دا ویلي دی ستړی دی کم چې څوک مې هم په دې اوږو وروړی دی چې چېرته غم ګورې په سر کې ورته ای دا سهیل جوړې اوبو وروړی دی غزل دی یو بې وفا ته په کوڅه کې مړ یم یو بې وفا ته په کوڅه کې مړ یم نن ورته خاص په دروازه کې مړ یم یو بې وفا ته په کوڅه کې مړ یم نن ورته خاص په دروازه کې مړ یم د هر یو ښکلي قرضدار یم د هر یو ښکلي قرضدار یم یو ورځ به ټیک د چا کاته کې مړ یم د هر یو ښکلي قرضدار یم یو ورځ به ټیک د چا کاته کې مړ یم او ستا محبت په داسې حال کړمه چې سالار صاحب درې ډالۍ ویجي چې ستا محبت په داسې حال کړمه چې لازه کې سم یم لازه کې مړ یم ستا محبت په داسې حال کړمه چې لازه کې سم یم لازه کې مړ یم او خپل ځان ته ګورم او حیران تللی یم خپل ځان ته ګورم او حیران تللی یم بهر ژوندی یم آینه کې مړ یم خپل ځان ته ګورم او حیران تللی یم بهر ژوندی یم آینه کې مړ یم او مړ یم خو بیا هم مرګ نه یره کوم مړ یم خو بیا هم مرګ نه یره کوم زه په یو داسې حادثه کې مړ یم مړ یم خو بیا هم مرګ نه یره کوم زه په یو داسې حادثه کې مړ یم او د یار په سر کې سهیل مړ کړمه د یار په سر کې سهیل مړ کړمه بیا خو تاوان نه په فایده کې مړ یم ډېره مننه وکړم